Bismillahirrahmanirrahim. Shuru Allah ka naam lekar, jo bada meherban, nihayat rehm wala hai. Aaya aaya maher Ramzan, aaya aaya maher Ramzan, aaya aaya maher Ramzan, aaya aaya maher Ramzan. Ees mahine naal le hoya, ees mahine naal le hoya, Rab da paak Quran. اللہ طرف تا توجہ کو او د خپل حالت د بدلیدو لپاره کوشش وکړو ای جماعت اسلامی دا حال زلی دا ته ګودو دا تاسو په مخ کې ټولې وینو د رومبی ورځ نه چې کله نه اپریشن شروع شوی دی د کراپینا هغه وخت کې دا خلک راوختل او هغو خلکو ته د ګوډیو والا د زرو روپو د پنځلس سوه روپو کریه ته ورسول او هغه زوی کې چې دوه سوه روپۍ عامه کریه نه وه Shaitan.